وقار خان یو ډېر عظیم انسان او که زه راته دا ووایم چې زه په خپله باندې د دې پېښور نه روان وم او ستړی لاړم او چې کله ما ته د هغه دغه اطلاع وشوه دغه د مرګ اطلاع وشوه چې هغه وفات شوی دی بلکې شهید شوی دی په 29 رمضان باندې نو زما خیال دی چې که روژه به ماته کړه او په ټایم باندې زه په خپله باندې فزیکلي زه روان شوم او د هغه جنازه کې زه شریک شوم بابک صاحب هم راغلی و او نثار خان هم راغلی و MPAs د دې چې کوم لیډرشپ و هغه هم ناست و موږ پکې هم ډېر د خفګان یو ټایم او لکه څنګه چې دي ووي زموږ د ټول هنریبل ممبرز ووي چې د هغه خاندان یو ډېر د تکلیفونو نه تېر شوی کوم چې دهشتګردۍ کې او په یو هغه ټرریزم چې یو ټایم په هغې کې د هغوی د خاندان اووه کسان هغه شهادتونه هغه دردونه هغوی ته میلاو شوي دي بیا د هغې نه بعد په امریکا کې د هغه وراره چې کوم دی هغه هلته کې شهید شوی دی د هغې نه بعد دغه خندرویه چهره او دا یو تل حقیقت دی او زه په یقین سره دا وایم چې وقار خان کله چې به هم اسمبلۍ ته راغی هغه په خندا باندې په خوشحالۍ باندې او زه دا ګواهي ورکوم چې کوم تعریف نن د هغه په دې اسمبلۍ کې کېږي زه ګواهي ورکوم چې همیش زه په دې خپل سیټ ناست وم هغه برپورې ناست و نو همیشه هغه زه به روان شو موږ سره به لاس میلاو کړو نن دا زموږ کې نشته الله تعالی دې د هغه جنت الفردوس نصیب کړي او الله تعالی دې د هغه زندګي ډېره زیاته نوره ښایسته کړي او کوم چې د هغه پسماندګان دي زموږ دعا دا ده د دې اسمبلۍ او زموږ د ټولو زموږ هغه د قوم د هغوی د کوم چې د هغوی نه پاتې نسلونه دي د هغوی کوم خاندان والا خلک دي د هغوی دپاره زموږ دا دعا ده چې الله تعالی دې نور هغه په خپل حفظ و امان کې وساتي او د هغوی د نورې الله تعالی همیش خوشحالۍ نصیب کړي او کوم چې هغوی د دردونه او تکلیفونه میلاو شوي دي الله تعالی دې دا د هغوی د دنیا او د آخرت صدقه وګرځوي